سلامونه په دې هیله چې روغ اوسئ. د کرکټ بورډ پخواني سی او ښاغلي شفیق ستانکزي په وروستي یوه مرکه کې د افغانستان کرکټ ملي لوبډلې په تیاریو باندې او د دې لوبډلې په ترکیب کې د شته یو شمېر لوبغاړو په انجریز یا ټپونو باندې نیوکه کړې وه. خو دغه ټول لوبغاړي خاموشه پاتې شول. راشد خان لخوا یو ټویټ نن وشو او څو شېبې وړاندې وشو. ډېر سخت ټویټ دی. سخت ټویټ په دې ده چې راشد خان عموما ټویټ نه کوي په دغسې سیاسي او دغسې حالاتو کې چې لوبډله په نړیوال جام کې یا دغسې جنجالي موضوعاتو کې هغه نه ښکل کېږي. او کله چې هم ورسره ما خبرې کړې دي هغه بیخي ځان د سوشل میډیا نه دې شیانو نه بیخي ځان اخوا نیسي. نو دا چې نوموړی څنګه دومره غوسه شوی دی او دومره کار یې کړی دی او څرنګه شفیق ستانکزي خلاف نوموړي دغه ټویټ کړی دی دا په خپل ذات کې د حیرانتیا خبره ده. راشد خان د اوسنۍ افغان کرکټ ملي لوبډلې چې 2023 کال 15 ورځې کرکټ نړیوال جام لپاره هند کې ده د دې لوبډلې پوره ملاتړ کړی دی. د ده په وینا دا یو له هغه بهترینو یا تر ټولو بهترینه لوبډلې څخه ده چې تر اوسه پورې غټو ایونټونو له افغان کرکټ بورډ انتخاب کړی ده. او په شفیق ستانکزي نیوکه کړې ده چې ستاسې په وخت کې ډېر داسې سازشونه ډېر داسې کمپرومایزز داسې جوړجاړی نړیوال جامونو له په لوبډلو په انتخاب کې شوي دي چې تاوان یې اخر کې هم افغانستان ته رسېدلی دی. یعنې ته داسې خبرې مه کوه چې دغه لوبډله تیاره نه ده، دغه لوبډلې کې بهترین لوبغاړي نشته، دغه لوبغاړي صحیح تیاری نه ده نیولې، دغه لوبغاړي کې انجري دي. نو یو تانه غوندې ورکړې ده چې ستاسې د منیجمنټ یا ستاسې د مشرۍ په وخت کې د دې څخه ډېرې بدترې او خرابې فیصلې شوي دي. داسې ډېر جوړجاړی شوی ده چې تاوان یې افغانستان ته رسېدلی دی او افغانستان په څو لوبو کې ماتې خوړلې دي. هغه په ټویټ په اخر کې دا هم له ستانکزي صاحب څخه غوښتي چې دغه اوسني چې کوم لوبغاړي دي د دوی سپورټ وکړي، د دوی ملاتړ وکړي، د دوی تر شا ودرېږي او همدغه به هغه لوبغاړي وي او هغه لوبډله به وي چې دغه نړیوال جام کې به افغانستان ته ښې لوبې کوي. اوس د راشد دغه ټویټ شروع د کوم ځای نه شو؟ ولې راشد مجبور شو؟ شفیق ستانکزي په وروستیو کې یوه مرکه کړې وه او په هغې مرکه کې د راشد خان په شمول باندې د ابراهیم زدران، د عظمت عمرزي، د نجیب الله زدران په فټنس باندې نیوکه کړې وه چې د ده په وینا تقریبا 5-6 داسې لوبغاړي په اوسنۍ افغان کرکټ ملي لوبډله کې په نړیوال جام کې شته چې دا په نیم ځان باندې ټپیان دي. یا انجریانې دروغ وي چې کله دوی لوبډلې څخه ووته د پاکستان سیریز یې ونه لوباوه یا د لوبې په منځ کې ووته یا لا هم ټیکنیکل دوی مشکل لري، فیزیکل مشکلاتو د وجې نه دوی ټیکنیکل مشکل لري. که ابراهیم زدران یادونه کړې ده چې هغه په پول کې زیاتره مشکل لري ځکه د هغه په لاس کې انجري ده چې هغه کافي وخت ضرورت لري. د عظمت انجري یادونه کړې چې هغه 6 میاشتې کم تر کم وخت لري چې روغ شي. د راشد خان یادونه کړې ده چې هغه هم انجري لري، باید په وروستیو څو سیریزونو کې او ان ایشیا کپ کې هم باید نه وی لوبېدلی او ارام ورکړل شوی وي. دا چې دغه خبره به په کوم ځای کې وسټاپ کېږي ځکه شفیق ستانکزي د افغانستان د کرکټ بورډ مشر تیر شوی دی 2 کلونو لپاره او د افغانستان کرکټ له ډېر خدمتونه هم کړي دي. په خپل ځای کې ډېر زیات نیوکې هم پکې دي، موږ په خپله نیوکې کړي دي، ډېر زیات مشکلات یې لرل لکه څنګه چې اوسنۍ ادارې باندې موږ نیوکې کوو دغسې په دغه باندې هم د خپل ریاست په وخت کې موږ نیوکې کړي دي. خو دا چې څومره ضرورت پیدا شو، څومره ضرور و چې راشد خان عکس العمل وښیي، راشد خان ټویټ وکړي، راشد خان په دغه حالت کې چې کرکټ ملي لوبډله نړیوال جام ته تیاری نیسي راشد راپاڅي او د ښاغلي شفیق ستانکزي مرکې ته یا د ده په اړوند یا د نور لوبغاړو اړوند چې هغه کوم د انجریز یا د ټپونو خبره کړې ده نو په دې باندې عکس العمل ښیي. دا چې دا خبره به کوم ځای کې سټاپ کېږي په کار وکړه په کار نه. زما په اند باندې شخصا راشد همیش هر داسې موضوع کې غټ زړه ښودلی دی. ډېر ریاکشن عکس العمل د ټولنیزو رسنیو د فیسبوک او د خلکو په اړه باندې چې څه ویل کېږي نه ښیي ځکه چې کله اوس ما هم خبرې کړي دغه وایي چې ټولنیزو رسنیو کې به ډېر څه ویل کېږي خو زه ورته هغومره توجه نه کوم. او دا چې د شفیق ستانکزي خبرو دومره غوسه کړی دی چې دومره سخت ټویټ په دغه حالت کې وکړ نو
د دې تر شا څه راز هم شته چې شفیق او راشد پرې پخپله پوهېږي. نو په دې هیله چې دغه خبره همدغلته هواره شي او افغان کرکټ ملي لوبډله په لوړ عزم، لوړ فکر او مثبت روحیې سره نړیوال جام ته ښکته شي. اوس که انجري پرون ما په یو ویډیو کې وویل چې انجري لوبغاړي باید پخپله کرکټ بورډ یا کپتان یا منیجمنت ته ووایي چې یاره زه دا لوبه کولی شم که نه شم کولی. ځکه 50 ورځه لوبه کې ده هر څه پکې معلومیږي. دا 60 ورځه لوبه نه ده چې کېدای شي ځان د فیلډینګ دپاره یا د بل ضرورت دپاره بل لوبغاړی راښکته کړي. 50 ورځه لوبه غټه انرژي غواړي او په دې هیله چې ټول لوبغاړي څنګه چې ویل کېږي هماغسې فټ، تیار او مثبت لوبې نندارې ته وړاندې کړي.